د مردان عبد الولی خان یونیورسټي مین کیمپس کې د یو کتاب میله انعقاد شوی وو چې پکې د نړۍ د هر ژبې د معلوماتو کتابونه په ارزانه بیه موجود وو. دغه کتاب میله کې د طالب علمانو لخوا مختلف کتابونه هم واغستل شو او داسې قسمه د کتابونو میلې د زده کوونکو لپاره مهم وګرځولې او دې سره به زموږ نور نالج هغه کې نالج کې به زموږ اضافه کیږي. او زه ډېر شکر وباسم چې لکه بار بار داسې اکټیویټیز وشي او دا هغه ارینج کیږي لکه د ډپارټمنټس اور هغه ته زیات نالج حاصلېږي. طالب علمانو دا هم ویناوه چې کتاب د ژوند یو ښه ملګری دی او بیا په ارزانه بیه ښه کتابونه د کمې اغوستو توان چې دوی په عام دوکانونو کې نه لري او د پوهنتون دننه دوی ته په اسانه میلو شي دوی ستاینه هم کوي او غواړي چې داسې قسمه پروګرامونو ته د دوام ورکړی شي. په دې موقع د یونیورسټي استادانو وویل چې د پوهنتون دننه د کتاب میلې انعقاد د طالب علمانو کتاب سره تعلق نور هم جوړول او راتلونکي وخت کې به هم داسې قسمه پروګرامونو تابعیا کوي. او دلته لکه پرسنالټی والا بکس ما غریر کړل هغې ته ماته ډېره پته ولګېد لکه سایکولوجي باره کې مو او داسې کوم قسم ایونټس دي لکه دلته په کار دي سټوډنټس ورسره ډېر نالج کې اضافه وشي او نور اکسټرا اکټیویټیز دي دا او داسې لکه اکټیویټیز په کار دي دلته یونیورسټي کې. موږ د خلکو نه ټیسټ واغستل او خپل فیلینګس تھاټس ار څه پکې ولیکل. سرګند دی وی چې په دغه کتاب میله کې د نړۍ د مختلفو ژبو د معلوماتو کتابونه په ارزانه بیه د هرڅ لپاره موجود خو ولې په دغه میله کې د پښتو ژبې یو کتاب هم په نظر نه راتلو. په دغه کتاب میله کې د سایکالوجي ډپارټمنټ لخوا د پرسنالټی ټیسټ په نوم کیمپ هم لګولې شو کوم چې د پوهنتون طالب علمانو او استادانو ستایل دی. د مردان عبدالولی خان یونیورسټي کې د یو وخت راسې د زنګ کار داسې قسمه مثبت سرګرمۍ بند شوې اوس شروع کېدلې. طالب علمان هم ستایلي دي وایي چې داسې قسمه سرګرمو ته دوام ورکړی شي. د کیمرامین کامران دوراني سره د خیر خبر د خیبر پښتونخوا لپاره د مردان نه ملک اسماعیل.